افغانستان مینوالو دا وخت زه نن تاسو ته یو ډیر خسته یو ډیر مشهور ځای خیما پیوچار او شور دره چې کومه دا تاسو نن دغه سیل په تاسو باندې کومه دا مخامخ چې کوم کاری پرې سکرین باندې دغه پیوچار دی او کوم چې دا طالبانو په وخت کې ډیر زیات مشهور و کوم په لام علي چې دلته پکې اوسېدو دا نور طالبان چې پکې اوسېدو هغه دغه چې زه تاسو نن دغه سیل کومه په تاسو باندې چې کوم دغه نن هلته امن دی دلته کې او خلک د سیل لپاره ځي تاسو ډیر خسته لاخره او تاسو به سیل وکړئ او موږ سیل وکړو مخکې نور زما تاسو ته نور څه نوم راته وښایه زما نوم امیر حاتم خان دی د کوشور ملک آباد اوسېدونکی ما او سرکاري ملازم ما د دې علاقې ما درته وایي دلته کې سیاسي صورتحال په والا دن تپوس کومه په دې مخکې هم سیاسي دور راغلی اوس هم سیاسي دور راغلی دی او د پی ټی آی دور دی نو څنګه حالات څنګه دي کارونه شو دي خلک مطمئن دي که نه مطمئن بالکل الحمدلله شکر دی لکه تیر شپېته کالو کې دومره کار نه دی شوی لکه څنګه چې په دې څلور پنځه کاله کې کار شوی دی او که تاسو دې غرونو ته وګورئ د خپل زمونږ دا روډونه دا غټ روډ چې دا راوالی بل دا یو پروجیکټ روان دی 12-13 کروڑ روپو یو پروجیکټ دی نو دې سره لکه دا ډېر لوی اهم پروجیکټ دی په دې کم ځای ته روان دی دا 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 برشور کلی دی دا دلته کې د اسپیټال آر ای سی شی دی او دې د دې ډېر لوی دغه دی کې به دا کم دا بهر ملک نه چې کم ډیت کې سونه راځي نو هغه به هم ټول دلته را لیږي هغه به د دې نه ریسیو کیږي خلکو ته او نو دا ډېر لوی زبردست پروجیکټ دی داسې که تاسو سکولونه والی دوه سکولونه پکې هایر سیکنډری شو هر ځای کې سکولونه دغه شو اپګریډ شو او هغه د غرونو سړونو ته روډونه لاړه پاخه شو بجلیانې هم دغه شوې هر ځای ته بجلیانې لاړې دغه شوې ورسېدې ډېر سم دغه به چې فائدې به انشاءالله هغه ته الله تعالی رحم وکړو او د بل حکومت چې نیور پکې راغی نو په هغې کې به انشاءالله دا هر څه پوره شي بل زیاتره خلک کارونه زیاتو کې کارونه زیات خلک نور کوي نو د میب الله خان روان پوزیشن به څنګه انشاءالله چې موږ ډېر مطمئن یو او کدا 100% نه نو 80% موږ خامخا موږ مطمئن یو چې دا و پی ټی ای لا دا خلک ووټ ورکړي میب الله خان لا ور کوي بل خلک وچی میب الله خان نه سیټ نه ور کوي دا صحیح را کنه اسې دا پروپاګاندا دی دی اوس موږ سنې شوې لې ځکه چې د پارټۍ د دغه هیڅ پتن لګي او نه دا پروپاګاندا روان ده او یو غلابي دا هغه دا چلیږي او د دې څه دغه نشته ان شاء الله ټیکټ چې دین هغه خر کنفرم دی او په دې کې صداقت نشته چې هغه ټیکټ نه ورکړي ډیره مننه جی حکیم خان نوم دی پر سټریم پارس ډیپارټمنټ سره تعلق ساتم او د دې برشور ویلی د دې اوسیدونکو درته وایي چې سونامي کوم پروګرام چې وو آیا پخت کې هغه کار شو دی او کنه ځنګلات ختم شو سو په دې اوله سوای د سونامي په دغه حقیقت وایم چې زموږ سرټی سه بیلی انټریز وایي چې یو عرب دې کې موږ لګول لخوا که زه دا وایم چې دا 25 عرب لګیدل نو دا به دروغ نه وي دا هغه وجه دا چې زموږ سره کم کلوجر دی او په هغه کې موږ کم نگهبانان نیول دي او نن سبا په هغه کې کم هغه نو پوت کیږي نو زم چې دا د کربونو په دار کې کیږي روان دي دلته پیوچار خوري خستا شګړي خستا لاخره دي کتون کو تدنوي چې دلته سیل لپاره او دغه پر راځي نو دلته کې د بدقسمتۍ نه زمون سره د سغه لکه نتیرو حکومت نه د 10 سمومنت ونه کوي په دې کې یو ګیسټ هاوسونه جوړ شي سرکاري پی سي جوړ شي وي چې دا خلک سیاوت د ته راتله دلته کې کم نه هغه هغه وخت او اگست کې کم نه خوشاله تل دي نه او بدا موږ بدقسمتۍ وګڼو چې دغه شی زمون سره کم نه اویلی بل نه نه په دې وجه سیا نه راځي دلته پسوات کې خورو زت مچ ګورم په مټه تحصیل کې ډیر خسته لخري سخره دره را وډینګار دره را یا دغه چیرې را کم ابشار چیرې جرګو ابشار بیا دی خورا شي ساسو لا لخر ډیر خسته لخر دا شور پیوچار چیرې نو دلته ډیر خلک ډیر کم تر راځي سو جره بخې روډونه خو ډیر خسته جوړ شو روډونه ډیر خسته جوړ شوې دي د امن او امان په لحاظ سره زمونږ دره بالکل ایوند دا چې امن او امان دلته کې زبردست ډیر بهترین دی وما تاسو ته چې دا خلک هم شي غوړي ځای شي دلته کې هغه ته ویل بل نه نشته دلته هوټل نشته او د کوم ځای لخره بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم یوسف خان دی او سماجی او سیاسي کارګونی ما مړی تو کې سره می تعلق ته دی خو راغلی په چکر باندې شور طرف ته ډیر خپل ځای دی او ډیر زبردست دی او په کار در چې کلام او بحرین او مدین نیادم په شان دلته کې
پکنیک پوائنټونه جوړ شي. مطلب دا دی دا علاقه ډېره ښایسته ده، د خلکو نه پټه ده، د خلکو د ښکاره کول غواړي. ستاسو د امن نیوزوم ډېره شکریا ده که ډېر ښکلی ټیم دی ستاسو، او داسې قسمه مسلو ته تاسو د خلکو مخه چې دا را ګرځوئ ستاسو هم ډېره زیاته شکریا ده کوو. او د اوسنی حکومت خو تقریبا ختم ختم به ورته ووایو، خو نار روان حکومت ته هم وایو، نگران حکومت ته هم وایو چې یاره دلته کې د ټوریزم په حواله باندې چونکې دا علاقه ډېره زیاته پاتې ده، نو په دې علاقه کې مطلب دا چې یو چار شګې خو ډېر زیات مشهور او ډېر ښایسته ځایونه دي، او بل په دهشتګردۍ کې هم مشهور. اوس خو امن په حواله څنګه امن شته که نشته؟ بالکل، چې اوس امن دی د خیر سره په پوره سواد کې، امن دی د پچوار او دغه خبره به نه کوو، پوره سواد کې ښه امن دی د خیر سره. او انشاءالله هېڅ مسله نشته چې چاته ټورسټو ته موږ وایو چې یار تاسو دا ځایونه مه ګورئ، دا علاقې مه ګورئ او دې نه مزې واخلئ. خاص کر په روژه کې خپل مرګر ټول ته هم چې تاسو راشئ انشاءالله دا ډېره ښکلې یخه علاقه ده.